ما ته حالات د خپل تورتم د خاموشۍ سوای ما ته حالات د خپل تورتم د خاموشۍ سوای چې د شپېلۍ په غږ ګډ نکړم نو شپون پس شوم او زه خو بغرونه ماتوم مخکې بلار جوړوم چې زه د سختو نه یریږم نو پښتون پس شوم دا یو زوړ غزل ده چې د زړه نه دا تیارې لګې پشاکه چې پشاشي د زړه نه دا تیارې لګې پشاکه چې پشاشي لیدکیشه شابه شابه ځان رڼا که چې رڼا شي د زړه نه دا تیارې لګې پشاکه چې پشاشي لیدکیشه شابه شابه ځان رڼا که چې رڼا شي او په ځان پورې د جوخ نیولی هسې ته پریاد کړې په ځان پورې د جوخ نیولی هسې ته پریاد کړې زه غم د یار د ځانه لږ جدا که چې جدا شي په ځان پورې د جوخ نیولی هسې ته پریاد کړې زه غم د یار د ځانه لږ جدا که چې جدا شي او زړګی دې د نفرت زنګونو وخوړ خرابېږي زړګی دې د نفرت زنګونو وخوړ خرابېږي ریګمال د مینې واخله دا صفا که چې صفا شي او شعر دی چې داسې ورته پروت هر گزار به پتا لګي چې داسې ورته پروت هر گزار به پتا لګي او را پاسا رو ګدرته نه خطا که چې خطا شي چې داسې ورته پروت هر گزار به پتا لګي را پاسا رو ګدرته نه خطا که چې خطا شي او پتشو خیرو نه کیږي عمل به درنه غواړي پتشو خیرو نه کیږي عمل به درنه غواړي دشمن د خپل عمل په زور تباه که چې تباه شي پتشو خیرو نه کیږي عمل به درنه غواړي دشمن د خپل عمل په زور تباه که چې تباه شي او دا خلق دا ماحول درته پیکه پیکه ښکارېږي دا خلق دا ماحول درته پیکه پیکه ښکارېږي نظر کې د پیدا لږه ښکلا که چې ښکلا شي دا خلق دا ماحول درته پیکه پیکه ښکارېږي نظر کې د پیدا لږه ښکلا که چې ښکلا شي او ته ګوره ستا د مخ رڼه دنیا د خړه پړه ته ګوره ستا د مخ رڼه دنیا د خړه پړه دا لړې د زلفانو ته صفا که چې صفا شي ته ګوره ستا د مخ رڼه دنیا د خړه پړه دا لړې د زلفانو ته صفا که چې صفا شي او منم قیسه چې ستانه بستا یو یار خفه نه وي منم قیسه چې ستانه بستا یو یار خفه نه وي کوي نو شابه زر زر رضا کا چې رضا شي ډېر ډېر مننه